ډیر ګرانو کتونکو اوریدونکو لار ساول خو پښتانه سلامونه مفکوری تراغله ما مفکوری ته خو دواره چې د دفتر را بدل شو مفکوری خپل ځای بدل کونو دلته پړمیزل راغله ما سی یو ضروری کار معنی خو مفکورا زمونږ په دې پښتونخوا کې یو داسې اداره را جوړ شو شکر دی چې نه مطلب په صحیح معنو کې د پښتنو فکری کلتوري روزنه دا هر څه ادبی روزنه دا ټول په دې مفکوره کې چې کوم دی نو کیږي دلته سړی سرکلی کیږي دلته زمونږ د ټنګ ټکور د زده کړې دین علاوه د خاص کر د کتابونو چې ډېر مهم کتابونه زمونږ د شاعرانو زمونږ د نورو دانشورانو کتابونه چې کوم دی نو د مفکورې لاړخه خپریږي نو یقینا چې مفکوره یوه داسې یو اداره ده چې څوک ورته راشي نو زما په خیال چې څه به ترنه وړي یعنې زده کړه به کیږي دلته چې وویني د دې ځای لغونې په کار دا دي چې ملګري زمونږ چې څومره اوري ویني ګوري نو کم از کم چې یو ځل راشي دې مفکورې ته نو زما په خیال چې بیا بیا ته نظر هم نه کیږي او غواړي به چې زه مفکورې ته بیا بیا لاړ شم خو بهرحال داسې ادارې یا داسې ارګنایزیشن یا داسې تنظیمونه یا داسې ځایونه چې کوم دي نو هغه په کار دا دي چې مونږ نه یوازې د هغې ستاینه وکړو بلکې هغوی سره نور هم چې زمونږ نه څه کیدای شي نو په دې حوالې سره مرسته هم په کار ده ورسره اخلاقي مرسته هم په کار ده مالي مرسته هم په کار ده سیاسي مرسته هم په کار ده ځکه چې دا زمونږ د ژبې زمونږ د کلتور زمونږ د ټولو زمونږ چې د ژوند جواک کم مهم اړخونه دي د هغې لپاره مفکوره چې کوم دی نو دا کار کوي چمتو ده او خدای دې وکړي چې مفکوره نور هم چې کوم دی نو فراهه شي نور هم چې کوم دی نو خلکو ته فیض ورسوي نو دغه یو څو خبرې یا پیغام مې چې کوم دی نو تاسو ته په دې غرض دغه کولو چې مفکوره زمونږ د ټولو پښتنو په شریکه مفکوره ده.